مونږ سره دی چې 4500 مساوي دی له 3 سلیزي او جمع څو سلیزي نامعلومي سلیزي دي. نو مونږ راځو اول دغه د کیڼ لوري عدد دا په د 0 او سلو په شکل باندې لیکو. نو زرا زما لیکم چې دا مساوي کیږي 4000 جمع دا ورسره 1500. نو دا مساوي دی له دلته مونږ سره 3 سلیزي دي. نو زه لیکم چې 3000 او مخکې له دې چې دغه سوالي نښې ته لاړ شو مونږ دلته ګورو چې دې دواړو کې څومره توپیر ده. دې سره باید زه نور څومره عدد ولیکم او ورسره یې جمع کړم چې دا 4000 سره مساوي شي. نو دلته 3000 دي دلته 4000 دي. نو مونږ پوهیږو چې دې سره باید 0 نور جمع شي. نو لیکو جمع 0. نو اوس دا برخه د دې سره مساوي شوه او همدارنګه دې سره باید 1500 نور ولیکو چې دا دواړو خواوې سره مساوي شي. نو دا جمع 1500. نو اوس دې لپاره چې دا دواړه خواوې سره مساوي شي مونږ لیکو چې 4000 جمع 1500 دا مساوي دي له 3000 جمع دا 0 او 1500 دا مساوي کیږي 1500 سره. نو اوس دلته چې مونږ په کوم شکل غوښتل شوی دی مونږ راځو په هماغه شکل لیکو. نو مونږ پوهیږو چې دغه 4000 او 1500 دا خپله 4000 جمع دا 1500 دی. همدارنګه مونږ سره دلته 300 دی 3000 دي دا 3000 دا مونږ سره دلته په دې شکل لیکل شوی دی او دا پاتې برخه دا مونږ باید په سلیزو شکل کې وښیو. نو دلته دا 1500 دي. نو مونږ راځو دا لیکو چې 4000 او 1500 دا مساوي کیږي له دا 3000 مونږ لیکلی شو چې په همدې شکل باندې 3 سلیزي او جمع دا 1500 دا مونږ سره داسې دي چې 15 ضرب 100 یا 15 ځلې 100. نو دا مساوي کیږي لیکو چې 15 سلیزي. نو مونږ سره د دې سوالي نښې ځواب څو دی؟ 15.